سلام علیکم رونو خویندو. رونو دغه ویدیو فقط و فقط پلاران آوردن اتلا دا ماشومان تن دا او زو باید تاسو تا دیر پا غور سرو بایما چه دا حق وقت نده کم وقت چه تو وڑی که یزو وڑی که اوما دا حق وقت نده کم وقت تو دولس کلن یزو دولس کلن موس وقت بدل شوه دا فتنه چار کنجه سکرین تر اغلی دا یا ترانگل سکرین تر اغلی دا ستا کور تا ستا بیساری تر اغلی او ستا ماشومان پی مبتلا دی که تی غورونه که مبتلا دی زکر دغا وقت دی او خصوصا زه ها خلقو تیم سوچ پا غرب کسی گی که ستا ماشومان دلتا پیدا شیوی دی اوگوی بعض حرکتونه که زین ملامت هم زکر تراغ دلتا پیدا شیوی دی او دغا جامعه دا او دغا شمخت زی زه بتاسو لن یا سو نصیحتونه بحیث زی ورور درکم سو پر خپل ماشومان غور کوئ. انشاءالله دوباره بل ویدیو جوړو مسنګ یو ماشومان به اسلامي طریقې باندې غړشي هغه به جدا ویدیو، لیکن دی ویدیو کې ډیر مهم بحث دی. دغه موبایل د ماشوم نه باید همیشه سره نه وي. زما په نظر باندې سوچ چې ماشوم سوالس کړ نشي هغه باید ساده موبایل ولري، فقط چې پوه شي کوم څه کې دی. که چېرته غټ موبایل لري نظر د ضرورتو باندې ته باید په هغه کې یو سافټویر دی چې لینک ما کمنټ کې د نوم اچولی دی چې سپای سافټویر دی، پر سو هغه پکې انسټال کړي، پوه شي کوم موبایل کې کوي څه څه پکې ګوري، چا سره خبرې کوي. که غواړې ستا ماشوم هر هغه عمل وکړي چې کوم اسلام کې ناروا دی، نو بیا ته آخر کې بیخي اولاد به نه لرې. هغه اولاد نه بیا نه اولاد ښه دی، ځکه تا د دعا نشي کولی، تا صدقه نشي رسولی، اسلام ته خیر نشي راوړلی، نو بیا ستا د ټول ژوند نه مقصد څه شو؟ او زه پوهېږم ته نه غواړې ستا اولاد سره دا کار وشي. مهم دا دی چې کمپیوټر باید خپل کوټه کې نه وي. کمپیوټر باید چیرته وي چې کوم ځای کې ټول فامیل هلته د استفاده کوي. که شخصي موبایل لري په هغه کې باید سکای یا داسې یو سافټویر شته دی چې سپای سافټویر دی ماشومانو لپاره، هغه پکې انسټال کړو، تا ته به ټول رپورټ راشي چې هغه موبایل کې هغه کوي څه. د میاشتې یا د کال تقریبا $40 مصرف پرې راځي، زیات نه، هغه امید درنته کولی شي. نو دا مهم دی چې ته په دې پوه شې ستا ماشومان دوستان څوک دي. روي غواړه کور ته خبرو سره وکړه، تا څوک دوستان دي، چا سره درته کښېنې، او هیڅکله خپل ماشوم د قهر مخ ښکاره کوه. چې ستا لور مکتب نه راشي او تا ته ووایي چې مثلا ما خواته جان کېناستو یا بل کېناستېدو، ته مه په قهرېږه، پرېږدي خبرو کې. که ته په هغه په قهر شې نو تا سبا خبره نه راوړي. نو مهم څه شی پرېږدي خبرو کې. یوسف علیه السلام چې کله خوب ولیدو، یوسف علیه السلام چا ته خوب وویلې؟ خپل انډیوال ته، دوستان ته؟ نه، خپل پلار ته وویلې. تا معلومېږي چې هغه سره ښه رابطه وه. څومره پلاران دي چې خپل زمون ته ویلي، زوی ستا څوک څوک دوستان دي، شپې ورځ زه غواړم ډوډۍ ورسره وخورم. کوم پلار دا کار کړی دی چې دعوت یې کې پوهي زما زوی چا سره ګرځي؟ چې کله هغه کار وکړو دا څونه بد وکړل، ته دې ورځ پیدا شوی وې، موږ ته دومره تکلیفو باندې غټ کړی، ته آخر دې کارونو ته دې لاس اچولی دی، تا د خدای دیسې کې تا عجیب، تا خپل مسؤلیت نه دی اجرا کړی. تا ته موبایل لاس کې ورکړی، کمپیوټر دې ورکړی، موټر دې ورکړی، پیسې دې ورکړي دي، تا څه شي مسؤلیت په هیڅ پلار اجرا کړی؟ زما په نظر تاسو که غواړئ میراث خپل اولادو ته پرېږدئ، کور او دولت او جایداد ته مه پرېږدئ، ایمان او اسلام ته پرېږدئ. انشاءالله په دې وخت کې او په آخرت کې به دا سره کوم وکړي، نه کور او جایداد. نو دا ډېره مهمه ده. همداسې خپل لورګانو سره قهر او غوسې نه څنګه جوړېږي؟ کېدای شي زموږ پلارانو یا زموږ نیکونو قهر کړی دی او هغه موږ سره کوم ګټه رسولې ده، لیکن دې زمانه کې ګټه نه رسوي. ته باید یو خراب احتوس ولرې، ته باید یو احوال نه پوه شي، ته باید یو موبایل چک کړي، ته باید یو کمپیوټر چک کړي، ته باید دوستانو نه خبر شي، ځکه دا خو داسې وخت نه دی چې ته کوم احساس کوې. بل هغه پلار شه چې کوم پلار هغه ته په کار نه دی، هغه پلار او مور موږ یې کوم مور ته غواړی شي. موږ اکثر غواړو چې د فرعون هغه خیاست ځان ته پیدا کړو، زه خو پلار یم، ته څنګه دا کولی شي؟ نه، باید خاص رابطه سره ولري. ځان سره جومات ته ویسه، جومات کې ورته وښایا، ته فقط اولاد ته نه وایي چې مونځ وکړو، ته راځه مونځ وکړو. همدا خبره زه مورګانو ته هم کوم، که ته ټول ورځ میوزیک واورې، ستا زوی به وروسته میوزیشن وي. که ته اولاد یې په ګیره کې لري او قرآن تلاوت واورې، نو دا موږ پوهېږو چې ساینس وایي چې کله ماشوم په ګیره کې اورېدلی شي، چې کله هغه راوځي نو هغه قرآن سره مینه وي، ځکه دا یو تجربه شوې وه. د دوو ښځو ماشومان چې یو ټایپسټ وه، رایټنګ یې کوو، په هغه مخکې ټایپنګ چا چې کوو غټ آواز به یې درلودو، او یو ښځه چې بیخي ټایپنګ نه کوو، دواړه ماشومان سره د ټایپسټ مشین خواته کېنول او ټایپنګ شروع کړو. چا چې مور ټایپنګ کوو هغه نه جوړله، خوشحاله وه، ځکه هغه همیشه اورېدلی وو. که ته چې دغه باندې دین خبرې، نیکې خبرې، قرآن پرې اورې، هغه به قرآن طرف ته فکر کیږي. که ته په هغه باندې میوزیک اورې محلبت، نو بیا ګیلې مه کوه. زما خواهش څه شی دی؟ تکرارم، نمبر ون، خپل اولادونو ته په قهرېږي مه، په طریقه او سره مخکې ځئ. نمبر دوی، موبایلونه چک کوي، موبایلونه چک کوي، څه شی کوي؟ کمپیوټر یې پټو ته مږدئ، راوړئ چې کوم ځای کې ټوخلی کېني هلته دې کمپیوټر راوړي، یعنی خپل کوټه کې نه لرې.
دویم زه شخصا د دې په خلاف یم چې اولاد ته به موبایل سوال کنه مخکې ورکړ شي ځکه چې هغه خپل درس نه پات کیږي په ذهن باندې اثر غورځي او دا ډوپامین او نور خبرې چې کولی تاسو په اوننه ولولې نو هغه ذهن کمزورې کیږي دا به تر چې هغه ذهن نازک دی د سکرین نه بد لري شي ځکه سکرین ریډیشن لري ریفلیکشن لري هغه سترګو ته نقصان رسیږي او ټول نه مهم دا دی چې اولادونه سره خو وسې پکوي تر څو پورې هغه تاسو ته خیر وروړي او تاسو هغه ته خیر ورکړي ان شاء الله امید دا به تاسو ګټه کړی وي او دا لینک چې ما تاسو مشوره کړی دا هغه لاندې پروت دی هغه نه ګټه واخلي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته